هلو، السلام عليكم. وعليكم السلام، كيف حالك؟ سلام، ठीक हूँ, बताए. الحمدللہ میں بھی ٹھیک ہوں. آپ کدھر سے ہو؟ کے پاس اتنے زیادہ بندے بیٹھے ہوئے, کیا مسئلہ ہے؟ آپ نے مجھے رینڈم اٹھایا, بتائے. رینڈم کیا ہے؟ فالو کیا ہوا, آپ نے مجھے فالو بیک نہیں دیا. میں آپ کو دیکھتی ہوں. دیتی ہوں، کوئی مشکل نہیں. تم کیا سرپ رہے ہو؟ لڑکی ہم سے کرو، مجھ سے کرو گی شادی وغیرہ؟ یعنی پیار میار محبت ریلیشنشپ؟ تمہارا کیا کہ قسم سے تمہیں دیکھا ہم کو ہنسو آ گیا یار. اتنی خوبصورت لڑکی میں نے کبھی بھی نہیں دیکھا ہے. واللہ واللہ تمہارا کیا کتنی خوبصورت ہے یار. تم بھی پیارے ہو. بدلک وغیرہ مارتے؟ کیا بدلک وغیرہ مارتے؟ وہ کیا ہوتا ہے؟ اس کے ساتھ ٹائم پاس ہو جاتا ہے. دوبارہ بولو. تمہیں سارا دیکھنا ہے یار. دیکھ لو. ادھر کھڑے ہو جاؤ. نہیں میں کھڑی نہیں ہوں گی. کیوں، تم پینچر ہو؟ نہیں میری اللہ کا شکر ہے میری ٹانگیں بھی ہیں, سارا کچھ ہے, پنچر تو نہیں ہو. میں افغانستان سے. ہوں. آپ کہاں سے؟ پاکستان سے ہو؟ آپ اچھی مال ہو قسم سے. کتنا اچھا مال ہے. یعنی لڑکی جو رب مڑ دا سکے. کہہ رہے ہیں بھائی بولو. نہیں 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 ایسے بات کریں گے میں تمہارے ساتھ نہیں کیلوں گا. آپ کا ٹپ ٹپ کا جگہ کیسا ہے؟ جہاں جی پورا کی گی پورا نیٹ سے کی گی سی کی گی ماں بس اور نیم سوا کال عمر ہم بہن لے کی والا ہوں. مارا یہ بات کتنے معصوم معصوم ہے یار. کیا لو یو برو آو کنے ساقی لو یو دوستان من نے یار لے لے تم شیر ویلکم فاروق آر اے ڈبل آریا ٹیپ ٹیپ دیکھو کتنا مزے کا ہو رہا ہے. اچھا ہے نا یہ میرا ٹیپ ٹیپ ہے. کیا یہ ہمارا بھائی ہے ادھر آ جاتا ہے. ادھر دیکھ اوپر ٹپ ٹپ دیکھ اوپر ٹپ ٹپ دیکھ اوپر دیکھ رہی ہوں یہ میرا ٹیپ ٹیپ ہے کیا. یس فاروق یہ میرا ٹیپ ٹیپ دیکھو مجھے ریکارڈنگ کرنے دو. ٹیپ ٹیپ دیکھو اتنا زیادہ اچھا نہیں ہے. بہت اچھے میں نے نہیں دیکھا. ایک ہی میچ میں 1 ملین ٹیپ ٹیپ. یہ ہمارا دوست ہے ادھر آتا ہے تم کو ٹیپ ٹیپ کرتا ہے لیکن خدمت لوگوں کی خدمت کرتا ہے سب لڑکیوں کی. اس کا سلام کرو.
थैंक यू सो मच. हम भी दुआ करो, हमारे भाइयों के भी दुआ करो. तुमको टप टप किए. अल्लाह ताला आपको हमेशा खुश रखे. अब बात है कि बिग लव एंड बिग रिस्पेक्ट आपकी आर्मी की और आपकी. आपको भी रिलेशनशिप हुआ. ओ जीने राना बच्चों मरा दगी तने की गया आरा ये तो बोली नहीं की. सलाम अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातहु. वली संग है ذا خيم تسنگ ہے ولی ولا زو خطا او گٹ ہے اف ذا غوندا موندا یم علی تو مر گئے سنگ ذا خیا خسور گئے ول بخطا نہ ہلا کم پرتے ولا کے ما درو تو دکھ پسی ڈیر وکھن نه نه قربان مشم. ما مسج که هم موبایل نه. جایی کارو نداشت. تو که دیگه با کلاودی که کار دو کپونه. اگه چه دور داره کیو؟ نه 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 باز پریدا با هر چی چی اوشو. باز خبر ختم نه خبر ختم. خبر ختم. من دوستانم دیگه. بیام با خانم وار. بس سعی سعی شو بس. قربان مشم نه ایدا وگر. اون سعی تو ودریو کدای جینی چرت راشی. دتوری سلام من واری کمی سلام کردم. هلا نن فول ولی نن فول آزادی دایستا چه سمر کندماری که اینا او که کندماری نیو بدا بلالا پا قرآن شریف دوسیو مغرور توب که وزی نجی گئی گو رخا سوک ده نم دوایا ایمان نیگی وادی ریزا زبی آغا ولی تراولا آغا چلک در آغی سر آغا برا بار کم تالو پار نه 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 السلام علیکم ایمان سلام علیکم ایمان سلام علیکم نه گنگه دا گوره خان دولی ترا والا تو دری کسا برگا داد دسی بلا آغا یو یو ورز ما سر گیم کردی والا کما تا یاد دخو از ما فرینڈ لست کنه دا بلا دا بلا قسم پا خودی وادری جی بلا کم نازو نکل ایمان هم سلام کا جواب والیکم سلام تمہارا نیٹ خراب ہے ہاں میرا نیٹ خراب ہے میں جاؤں نہیں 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 ہم نے آپ کو سلام دیا سب چینے کی ایمان ہم نے آپ کو سلام دیا حسین اس کے ساتھ ہمارا پیار ہوا یار एक ऐसा है जो सलाम का जवाब भी नहीं देता. तुम्हारा ये प्यार गड़बड़ सा है. देंगे वो शर्मा रहा है ना कि अभी जाएगी. नहीं जाएगी वो हमारे अभी जाए. मेरे नेक्स्ट तक हो रहा है मैं जाऊँ. कोई मुश्किल नहीं है. नहीं नहीं मत जाओ. बस हमारे दिल भी ऐसे करता है लेकिन तुम मत जाओ. ईमान आपको हमारी आवाज आ रहा है कि नहीं. आपकी आवाज आ रही बट स्टक हो रहा है काफी. कोई मुश्किल नहीं है. यह अभी ठीक हो जाएगा. तुम कैसी हैं आप? हम ठीक हैं. किसके बारे किसके साथ बात कर रही हो? मेरे साथ या वलीउल्लाह के साथ? आपके साथ. हम लड़की के साथ. मैं लड़की के साथ. अच्छा मैं ठीक हूँ. आप सुनाएं आप कैसे हैं? यार जने नत खोर परखिया के खाना. आपकी आवाज बहुत कहती है. आपका नेट खराब है. आपका इस हालत में तो खुदकुशी कर लो. ईमान जानू कैसे हो तुम? ईमान सही आ रहा है. داغے میں پرختیا کے خراب ہوا ذکر چھے داغے ہیں لگا ویڈیو ہم سامنا جنہی دو دی پی خیمہ تک دم رخندن آپ اس کس سے پیار کرتے ہو ہم سے دائی آئی ہاں آئی لیو یو بول گیا ہو گیا ایسے مت کرو میں تمہارے جانو نہیں ہوں یار دو دا خبری سے باق وقی اسے ارمی ولکم بولی رازہ چکیم باوکو رازہ جانوگان خود دیر دا کہ پشمارہ لگے بکشنو سہار پوری باگا نا ختمی گی جانو جانو نه جانو پک داد خوری او اون سعی نترازی اونم انگار تلیش اوپریده چی بلکه چیزی نپیدا کو
ندی سره څه کې ده یار ته ندا خو ناراضه دا زیره سند دراتلې شي زکه مونته دا وای او استاد خبره کې اے لوی برو تاسو دې رسنان سره خبرې چې خبره وکې دلته زیره سند په ته اسناد ډیر ضرور کوي زکه ته چې راځي کوم ته له ما اسناد دا باندې زه شو کوم ما دا غي اسناد چې شو پکې دا زه دلته اسناد لرم اسناد لري مغزم خراب ده چې کینادا پریدم او فرانس ته لپاره اسناد واخلم ته زما د پاره دانه دي کولې ای ټول لپاره خو ځان هم مر کولې شم خو استا اسناد نشته هغه کولې لا دی وجه زما ستانه د نو امید باندې چې شکه استا اسناد نشته که استا سبا کارونه شروع کوم نه زما اسناد نشته بس زیره ستن سره خبرې وکړه لاب یو برو باندې ټول دوستان ولی ته ولې ما باندې تمره ګرانه یې پته نه لګي ولا مونږ کله کله وادرې د بوره ډیره خورزکه خواږی وو بوره باندې چې شي کې ولی ته ما باندې ډیر ګرانه یې خو استا دا کند ماری ماته نه دا خو نه چې ته بیا مړ مې کستا د مخ له څنګه ټنګم نه کند ماری کونډماری بیا دلته څنګه ولا بي برو مننه نو کته غوري زر غازم بس يدر پي لا بي برو څنګه راضي کته غوري زر غازم اتلي هم شم زما د خدای پاک شیطانان مړي کی چیز ده بتاتم چې مراد اوكي سم دا کرسمس نیو ایئر تر ازم کرسمس اے رخیا یا یو نیو ایئر دوه میاشت پرستا او سم دستی چمونو چې سبا در روانې کوم څوک په تله سم تاریخ درځم څوک وایڅ قربان دلته کاروبار دا دلته لګدا څه نه کیږي ته دا کومه د سیمړی لمبه چې کاروبار دی دي او هو ته تا نه معلوم نه څه وات شي دا نه ما دلته غاډ غاډ بزنس ده غاډ بزنس شي ام کاروبار زه بیا دلته کار کوم زه نور ځای مړی دی راو باش د مړو اډو کې راټوله اسن هغه باندې ګټه شته کایشته خو زه هم هم دا کار کوم نه ته ته ریږي کولا دا ما دیری نه مونږ مار راولې هغه دی پروت دی قسم دی کارا کا کاپا چارا مونږ او ځای دی وړ یو ته دا به مرسو لګو خو زه ګو نو ګو ورته چې هیڅ نه خاور خوري کنه ولی دا چې شي دا دا ساته مډار خلکو ته هم تعالی په سوله مړ مار پیدم بیره سره مار نه خلک را نه خپکیږي بچی سیریس ور دا مار کارا کم خبرې واسه دا دومره مار نه دومره یریږي ولی زما خبره اورا ما یو ټایم نه لایک 4 ان هاف سلور انډین ها ولی خبره اورا ما یو ورځ سلور نیم فیت ما سره ماروا ما تصویر نه ما واسه ها دا ورګټي مار دا سر مر مر ته پاتې شي ما افغانستان کې دونه غټ غټ ماران ولا غا ویډیو ز شیر کوم پکورم دوه شو غټ مار وا دي لکه نه مې ولا شو نه ګرځم سلور نیم فیت سلور نیم فیت ته معلوم ده چې څومره ده فیت نیم ګنتر وګه ها ها دوم راغد و سری شیر ما هاي نه پکورون ما ته ما خپل غار کې اچولې و ما غې ته دوه دی ورکاله خو زما فاميلي چې دا لګ دره یو ور یره دل په دې اړه باندې ما واپس کو زه به دا شی یو نه کې نه یره کوم زه را دې خدای دې ايش کارونه سٹارټ کوم لو جسیمه به شروع کوم دی وسنی راتلون کې نسل ته بس پریدو مولي ولا په لایف کې چې ايش شروع کو هغه کذر ازم سمه تراشه نږدې نه وبیا ايش ممنون شروع کو خو بیا ته لایف بیا نشه تلای شي مړ میک اپ لایف چکو ما دیر د لکان مکنزلیم کوي خو کوي بیا بیا سابینه چې کوي بیا سابینه د په ګولې ولا کی سابینه د چکو ارګان ما کوي پریدو ولې ته هم دا که څه زما جنوی نه جنوی څنګه نیمه دا چې سیریز میت بي وادرې چې هغه وبله مګر ال تاوان لري نور دا الحمدلله وادرې دا کوم خبره نشته و راځي پکې مشکل نشته هیڅ مشکل نشته کوئی بون نشته دا دی یار مانه نه
نا او کوم خبر نه زنه پنیشمنت کوم نه باندې څوک پنیشمنت کولای شي واده ورې دا لبی ولی دا غاکاس مړ کوم چې تا باندې پنیشمنت به وکي یار اوسه زړه دې را لبیا و غټو او کنه ته ولی دونه خو غای دا ولی لبی برو ولی ته مون باندې ډیر ګرونه یې قسم کوم په رب باندې قسم کوم وې زمي دونه په مور نیم ګرام مور به ماته وېدا بدرنګ چهره یې درخوا کوي مور ته یې دا بدرنګ کومره مونږ ته ورکا چې ګیره پرې د مادرې د موبایل کې دا چل نه کوي وې دونه ښه ښکاری چې ګیره وخرو مې سمې جوړا ښکاری ولا مونږ له خدای پاک څخه دسیو مونږ د انم په کوم مقام یو کنه الحمدلله دا ټول زموږ دعاګانې خو خلک وایي راته دوی چې دا داسې ورانه کوي زه ورته وایم نه الحمدلله یوه ویډیو ورته چا ښودلې وه بس جنۍ ته مې کلمه ښودلې وه وایي دا څومره ښه کارونه ته کې اواد وېرېدم مال دې نورو نه دي خدای مه خبروه ولی لابي وبرو مننه ټول دوستان اکرام ولی اورم دغه څه غوړم چې ستانه واخلم او ته ماته وایې قربان جان قربان جګر ولی اره وری هسه درناځ جار شم زه درناسي لوګي لوګي شم تا ورا تا ودر نشم نه اوس نه اوس نه ولی زه خارم کړکې نه ټوپا شم لوګي کې کوم خلک دې تا ورا تا ولی په قران څه ګورم کنه ای ته خو کې چې څومره کسان دا ای ته کوټه کې دا ټول جلس کیږي ولا دې جلس کیږي ولا کته سړی دې څنګه کوټې نه دا سوزوي یا لاله دغه سمسته خزرا کی تورې تمشا کی سپینه را پشا کی او کټ تمه مخه کی او داسې غاټه جنې می ته خوخه کی امين امين ثم امين ثم امين خدایا وزای په ځان پام کوو زلالم الله پام ته هم قربان خیال سره اے کوند ماری کام کا خیر ده چې مړ می کی شاته را پسې بارام اچو مری ولکم دې کوم سره کوند مکاری هغه ځاسي پاسه سره د زړه ولي ولي بیگ ریسپیکټ ټو یو اند ټو یور ارمی ارمی از ما ارونه دی ارمینی دی الله دی جون دی قربان مشم خدای په من بیک ریسپیک ریسپیک شته وی احترام ته ها احترام می سی وعده السلام علیکم و رحمۃ اللہ و برکاتہ لو یو برو ایمان نہ خپاوی ایمان راجی کا کروڑ میں نہیں ایمان راجی کا ایمان تا مو سر وہ اس بھی کچھ کڑو تی راجی کا بے راجی کا کمال روڈ میں نہیں راجی کا تاور کا چسر بلائے لوڑ لگا نبل چسر بچنگ دی سوڑا مڑ مار پہ شیرازا ہاں سنگے شاہ نوازا نا ایمان لوڑ بل چسر میچ کی شیرازت خدا سنا وید جن کو بدی ضرور من لیوینا تاک تنوی او جن راغلا ولی ولا پگیرا او لا سوئی چیخ پل وکما ید جن کو بزی مام شم پسر سایا کی او بتی کو کی ٹولو ما استاد پلار پر ٹیس پاکی دم کلی والا شہر سو گی چارا ایمان لوڑو ایمان خپا ہوئی تو نا ایمان مانا خپا سنگ کی لابی برو مانا نا لابی دو ٹول دوستان نا مانا تیرا واخ لے دپا زخمونو گوتی ہوا نشتا ورا ایمان چر لوڑو دبل نور راواخله نور راواخله مله د ټیک ټاک ته 500 زره جنکې دي د ټیک ټاک 500 ایو دوه مونږ سره دي ان سالوي ته سره دي
واو دا دې څنګه ډاکا جینې راوسته څنګه چل دیو کلی والی ایم ته څنګه څنګه چل څنګه ډاکا پاکای ماري کوران وي پتا ودا چکونه څه خوان کوي السلام علیکم سلام خلیل وعلیکم السلام علی سلام شکر الحمدلله سابینه ما سر نه ستاید سابینه خپل را ولی لار ولی سابینه د چکو ول را والا کلی والی څه څنګه ته دا چی شي خوري ماشاءالله د ډاک پاک مخ دی نیولای دی نه خورم شهري ایسه شه نه خورم او ګوري د چا په نوم واپس واپس کیو هاي سلام علیکم وعلیکم واپس بلایا کیو کیا هوا میرے هاي هاي ګوري نه تم نه کی ګوري ها څنګه یې مشري ته څو کلنې زخم دې څنګه زخمونه دې څنګه دي خپل څنګه زخمونه خو نشته ولې ما سره مینه سٹارټ کړه زخم باندې پیدا شي ها ابل خو دې ده شو دا ټول تختي دا ولې تختي نه هغه ما سره دوه ګیم وکړه نور کو نه راکې چرایي شي کوي اڅونه خبرې چې بیا غزر خو خلاص شي ما میوټ کړه کټه کړه جینې دا جینې کټه کړه دا جینې کټه کړه دا کټه کړه دا سړی ښه کټه کړه دا کټه کړه زه زه برو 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 کو نه بتیش برو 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 بیا څه شوې ده دا سره دا شونډه ور وادي لري دراله په مای سیاستو کو ها بس ولی ور ده نه بته ایټ کوم سره جګی خاتم شو جبا دل دې جینې کې راوالم چې مکه پوښتنه تاسو صرف دعاګانې کوي زه نه جینې نه غواړم چې په مانی غراشي صحیح ده وځ بدل از جینې راولم د سې جینې کوي بدل کرم دا ورا رابیا جانمن کیسه هو جن دل کا ټکڑا گیا السلام علیکم وعلیکم السلام کیسے ولی اللہ مجھے ولی اللہ کی ہم اچھا ہے سب کو سلام کرو یہ ہماری دوست ہے یہ ہماری سب کو سلام کیا ولی اللہ تم سے ہم ناراض ہیں دھوکا دیا تم نے مجھے دھوکا دیا تم نے مجھے ماں قسم میں نے تم کو کیا دھوکا دیا ہے تمہارا نکاح ہو گیا نہیں ہوا ابھی سنگل ہوئے کبھی میں نکاح ہوا تمہارا نکاح ہوا ہے تمہارا نکاح ہوا میں نے دیکھا ہے کب وہ سبھی نے کس طرح ہاں میں نے توڑا ہے میں نے توڑا ہے میں نے توڑا ہے اس کے ساتھ میں نے نہیں کیا پکی بات ٹک ٹاک والا جی پکی بات ہے میں جھوٹ نہیں بولوں گا جھوٹ بولا تو گھر پڑو یار یو خمدا مختص خارخ کئی قسم دے والا پلیز ڈبل ٹیپ وہ کھلائے گیرا لو سکنا نا گیرا خنور نہ کم ولا کے کم او ڈبل ٹیپ گائز ڈبل ٹیپ کے ٹول ڈبل ٹیپ ٹول ڈبل ٹیپ توڑ دیا نے کہا صحیح اے میں نے نہیں کیا ماں قسم میں جھوٹ نہیں بولوں گا اوکے لو بیا بیوی نہیں ہے نہیں ابھی میں سنگل ہوں یا غم کته په مشر می دل او دل ثانک یو ارمان او ما بن رات جوړ جوړ غمنا سترګي دا استا سترګي زما دي زما دي ماتا تک لد یار ویلی دینا یا لوبیات خدا سنوی او ناوی دچا پوری دی من لی دینا ٹنگ ٹنگ ٹنگ
او شندي شربت مال راكا او راكا بھائی بولو بھائی کیوں بولو اسے وہ سنگل ہے پرانسی پتر افزم تگے بشما ویلکم بھائی شرازت چی دا خواہ دی خواہ کی گی او کی گی مات کاری گی تالا غلدر غلی دینا سب بولا تھا سب اندر ہوا ہے وہ وکری پریڈکشن کری جا آپ یہ تورور بل میوران گے امرم بیا خبر جانان کے امرم دس دی بیا خبر میچ منی سے شوی دی اس خبر نشتداد من بھائی شکر ہوا سیتا اس کا ڈبل ٹیپ کے ہوئی دا سی ہاں ہاں خوشحالم دونی دی تھینک یو گائز ڈبل ٹیپ مجھے ماتا سٹارٹ کو جوڑے پلیز انڈی والا ماتے مکو مننا مننا ماتے مکو پلیز اما غجی نکو تے کھو تے رہا تانا بلو ٹک لرے شو اے مو سر بلو ٹک مخی چھتا ہو یار ماتے مکو کلی والا مغو تے وکا مننا تے رہا وہ مجھے پتا ہے گیا بلو ٹک پیسے گوڑی Thank you, Arman. Thank you so much. Guys, still double tap. یارا شراز خان کوم شیمپو یوز کرے دوه درې شیمپو دی چار کوم مختار اغلو برو تا شیمپو کم دی کی یوز کے چار کے ہفتو کے اوکے بیا صحیح دا تو لگ مخ کی ویڈیو و کتل شیمپو سره لو به کوری مال له صدا بد لزام او دار کې وډی گانا ما ګره کنه دسی نه یو الکو انت ویډیو و د اوس را شامپو غانې د ونانې ډویټ کړی ان ټیک ټاک کې یا رب دسی حالت کې اورم ای مننه مننه زای د فلاور نه مننه ډبل ټیپ نه مننه ایوری ون گایز تھینک یو ولی اللہ دا سے ذرا ایمو دار کام دے توس لپا تم را غڑ زڑو لاب یو شراز لائن اتانا خفا دی مانی نا یوٹو لے دوستان نے یارا ولی دا غاز بریفی پتر اس تمہیں دو دے اکاونٹ بلوک یو دوار بطو رغ لو چی سینڈ کام سینڈ اپنے میں بلوک لو ادنا بعد ورک شکاس وہ تبیل چی اگا کاز بھائی ځکه مو ته نن نه کوي ولی زما نظر اے زما نظر وګوره چې څه څه وایي ولی کو بولو اج تم موج بن ولی تم کیوں اداس ہو لوگ پوچھ رہے ہیں نہیں میں اداس نہیں ہوں یار قسم سے کیا والا نہیں ہو رہا تم کیم سائے ولا کما مام کړي دا وګوره تا دوانه گیم وکي زلاله الله پامان چې ته صبر کا چې ته تو سر وکا شهرا لاشم تو جوړا وکي یو بھیا دی جنی سر یو کس ناستے ترا دا کیسے ہو کالا لڑکی میں ٹھیک ہوں آپ کیسے ہو میں اچھا ہوں تم کیوں برا تم کیوں برا لڑکی ہو تمہارے ساتھ کوئی کیوں نہیں ہے مجھے نہیں پتا پتا نہیں کیا ہوا سارے کے سارے ویوز ایک دم ختم ہو گئے ایک نفر تھا میں نے دیکھا ہے
अभी कितने हुआ? कितने अच्छे हो यार वलियुल्ला, मतलब अच्छी? आप यार कोई मैच नहीं उठाता कि अगर एक दो व्यूज हो, लोग कहते हैं कि जिसके पास ज्यादा वो व्यू व्यूवर्स बैठे हैं। मैं अभी लाया तुम्हारे साथ के ऐड किया, तुम्हारे पास एक आदमी था, अभी कितने हुआ? 1200 1400। तो वही तो कह रही हूँ, मतलब आप कैसे लोग ये उठाते ही नहीं है मैच? ये तुम्हारी दुआ है, सब लोग हमको दुआ करता है दिल से, बोलता है तुम लीव नहीं करते हो इसलिए वो हमारे लिए दुआ करते है, मैं नीचा नहीं जाता हूँ इसलिए। अल्लाह पाक का आपको सलामत रखे, आप में बिल्कुल भी गुरूर नहीं है माशाल्लाह। आपको भी गुरूर नहीं है माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह, खुश रहो हमेशा। यार मुझे बहुत खुशी हुई यार कि इतना बड़ा होस्ट है और उसने मेरा ऐसे मुझे रिक्वेस्ट भेजा कि व्यूज नहीं है फिर भी। नो कोई मुश्किल है, व्यूज किसके पास था वो गुरूर करता है, तुम्हारे पास नहीं था, गप शप वगैरह तुम्हारे पास आए। अभी कितने हुआ? 1800। ये सब लोग हमारा भाई है। नेट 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 वेलकम वलीद बाबू, वेलकम। आपके साथ हमारा मुकाबला तो नहीं है पर फिर भी नहीं, ऐसे बात मत बोलो। नहीं है मुकाबला यार, का मुकाबला? Love you bro यार। ज़मोबेल बंदूम दोस्तानों से गोरम विदास सोगल दिस। ओह अल्लाह।